بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو په خپل چینل باندې مونږه د یو ملک یو ویډیو سو ویډیو غانې کړې دي چې په هغه کې د هغه ملک باره کې بنیادی معلومات در سره ما شریک کړې دي. نن په کې د اسرائیل نوم باندې د اسرائیل باره کې ځکه ویډیو کوو چې اسرائیل د دنیا یو اهم ملک دی او په ډیرو حوالو سره د دنیا یو ځانګړی اهمیت لري یو ځانګړی حیثیت لري. نو په دې ویډیو کې در سره د اسرائیل باره کې دغه معلومات شیر کوو. ما سره اوسئ ګوري چې دومره لومبه خبره دارا چې دا مرګ کله جوړ شوی دی. جوړ شوی دی په 1948 کې نولس سوه اته څلوېښت کې او د دې مرګ د جوړېدو شاته چې کومه ستوري ده نو یهودیان څوک دي؟ یهودیانو اوریجن له کوم ځاینه دی؟ او بیا دا د اسرائیل تر کمیه قیامه پورې په دې باندې زموږ په چینل باندې پښتو ژبه کې یو ویډیو شته هغه تاسو کتلی شئ. ګوري لنډ به دا ووایو چې رومبي جنګ عظیم کې د اسرائیل له قیام دپاره بالفور ډیکلریشن په دوه باندې برطانیې یو جانو سره وعده وکړه او په دویم جنګ عظیم نه پسې دکا اسرائیل جوړ کړ. نو اسرائیل یې د فلسطین په پاک ځمکه باندې جوړ کړ او لکه مطلب داري چې د بار نه خلک رالل او یو پردی ځمکه باندې قبضه وکړه او هلته کې د ملک جوړ کړ. نو اسرائیل لومبه خدا خبره ده چې دا په ټوله دنیا کې د یهودیانو یو واحد ملک دی. دویمه دا خبره ده چې د دې ملک سرکاري ژبه چې دا نه هغه ابراهیمي ده ابرو چې ورته وایي دا یو پخوانی وزاره ژبه ده. دا هغه ژبه ده چې تورات په کومه ژبه کې نازل شوی دی او دا ژبه د دې نه علاوه بلو نیشنل لینګویج حیثیت یو بل ملک ورته نه دی حاصل. دې سره د دې ملک رقبه او آبادي چې تاسو خبر شئ چې دا دومره زیات اهمیت والا ملک د دې رقبه او آبادي سوره ده ډېره زیاته لګه ده لکه ګورې دې رقبه چې دا نه هغه صرف او صرف 20,000 مربع کیلومتر ده او 20,000 مربع کیلومتر څومره دي؟ تاسو د دې نه اندازه ولګوئ چې پاکستان کې ضلعه ده تر پارک نه ده هغې چې کومه رقبه ده نه هغه څه تقریبا 19,000 مربع کیلومتر ده. د کشن بهاولپور ضلع چې دا په پنجاب کې نه 27,000 مربع کیلومتر ده. په بلوچستان کې 40 ضلع چې دا نه هغه 44,000 ده. نو اوس د دې نه مونږ دا اندازه ولګوو چې په پاکستان کې څه ضلع هم داسې شته چې د هغې رقبه د اسرائیل د ملک نه سیوا ده او آبادي د دې چې کومه نه 97,000 ده. چې د دې آبادي 97,000 یعنې یو کرون هم کمه ده. نو تاسو خپله اندازه ولګوئ چې په پاکستان کې د 2017 د مردم شمارۍ مطابق د کراچۍ آبادي د یو نیم کرون نه سیوا وه او تک کشان د لاهور آبادي د یو کرون نه سیوا وه. نو په پاکستان کې دوه خارج دي نه د هغې آبادي د اسرائیل د ټول ملک نه سیوا ده خو بل طرف دا جی ڈی پی چې کومه ده نه دی د پاکستان نه هم سیوا ده. مطلب دا دی چې د آبادۍ لحاظ سره د پاکستان د یو ښار نه وړوکی ملک او د رقبې لحاظ سره د پاکستان د ضلعو نه وړوکی ملک د مالدارۍ او د پیسو لحاظ سره د دومره لوی پاکستان نه سیوا دي او د پاکستان جی ڈی پی چې دا نه هغه سره 300 یا 350 ارب ډالر ده او د دې جدان دا 543 ارب ډالر ده. اوس اسرائیل په جوړول کې دا اسرائیل جوړېدو برتانیا امریکا او مغربي طاقتونو د دې شاته او دې مغربي طاقتونو همیشه لپاره اسرائیل په انټرنیشنل ریلیشنز کې سپورټ کړی دی. انټرنیشنل پالیټکس کې ولې سپورټ کړی دی؟ ولې جوړ کړی دی؟ دې کې د مغرب فائدې دا وي چې دیو سې کوم دی یو دین دا په مغرب کې خواله نو ویل شي چې دا د یو موکو کړه چې دا د یو یان راځم چې یو دلته په مشر کې اوستا کې راو یو ملک ولري جوړ کی نه مغرب باندې بيغه مشي چې په مغرب کې جام مبادي ده نه وي صحیح ده نه یو وي دا به کې شي. دا د مشر کې اوستا واحد ملک دی چې دلته جمهوریت دی. مشر کې اوستا کې جنور کوم ملکونه دي؟ سعودي عرب او متحده عرب امارات قطر بحرین کویت او عمان نه خپل بادشاہتونه دي نه دا یو واحد ملک دی چې دلته جمهوریت دی. خو بیا د اسرائیل د قیام نه پسو په 1948 کې لري څنګه اسرائیل جوړ شو دا بیا په 1956 کې بیا دا وینه پاسو 1948 کې بیا په 1903 او یا کې سنور د عربو او اسرائیل جنگونه شې دي چې ما په تفصیل خبره به یو 13 ویډیو کې یو بیان وره کې کوم نه راځي کې خبره کړې ده. نو دا سنور ول جنگونو کې او بیا خصوصا د 1948 راګم چې کوم دی چې 6 دی وار ورته موي چې شپږ راځي شو په دې کې اسرائیل ډیر غټي فتی او غټي د پلاسه کړې دي. نو په سنور ول جنگونو کې اکثره داسې چې دي عربو ډیفیټ شې دي چې کاسته کولای نه دی به موږ شې دي چې دا د مشرق وسطا واحد ملک کې دی سره دی موږ په دې کې ټاپ دی ور سره او د دا یو داسې ملک دی چې دلته فوجي تربیه ته کزنانه دی او بنري نه دی دغه لپاره دا لازم دی. نو دوه کار غري سلیری شمیاشت او د زنانو لپاره او د نیم کال یا د دین الکسی وا د نړۍ نو لپاره د موجی ټریننګ دا لازم دی. مطلب دا چې په اسرائیل کې څوک هم نه مو موجی ټریننګ کوي. ملک په لبنان باندې په 1902 کې کې بیا په 2008 کې په لبنان باندې بریګړي دی. ملک په عراق باندې عمل وکړ او د عراق نیوکلیر پاور پلانټ یې مو یا نیوکلیر پلانټ او هغه ولا په نیمه کې تک نه نه تمام د کشان دی ملک یو ویریتا په مصر باندې عمل وکړه او په یو ګنټه یا دوه ګنټې کې مصر فضائیه جوا ایر فورس
اغي لنيمي رسيوان تما کرم نو دداخل وجنا ددي دومره لندنه پر اخواكي في جاوردية فعرم ملغور ماندي اغا پريشن راغي چه عرم ملغور نسو وقت پستا دا دزين نو باسل جي من بيسرائيل سر مقابل او او دا اس چه مشرق استاتي كم developments تي چه دا عرب و اسرائيل بميانس كم دوستي دا دوباي دا جرم دنه اسرائيل وزر عظم زي او نور ملغور نو اغا تسلیم کو او اغا دوستي كما جوڑا شوان دا دي دي بجي لانا جارا بودا مفانا ولا كده بس نكي جي جارا نو دا دوسا يغا لا رأي ورسا خبال اكرا اسرائيل تبا كم دا فائدة رجي اسرائيل بك انترنشنل سفير من دي اغا دا اس نور دوستا رو دا بي دي دا ولي غدا اكوانا بي دا ذكر جي دي كتالي بو بس کرده دا دنیا بهترین یونیورسٹو کې د اسرائیل یونیورسټای شامل دي او د اسرائیل تعلیمي نظام هم یو ښه نظام دی هغه داسې خلک چې د اسرائیل د ورکی چې هغه روسو ساينزانه هم شي او د ساينس په شوبه کې د لکې وږي د دې نه تاسو اندازه لرئ چې دا په دار مشرق اوسطا مې لږې سره کړه او دا اوس صحرا وه خو دې اسرائیل دا صحرا داسې آباد کړه چې اوسو یعنې په یو کال کې په 2020 یا 2021 کې اسرائیل وي د 19 ارب ډالر پورې بار ایکسپورټ کړی دی نو جی دیو داسې مرګ چې په صحرا کې قائم شو او هغه د صحرا نه باغ جوړ کړو ګلزارې به جوړ کړو نو دا هغه بلکې مقابله کول غواړي دا یو پوخ کمیټمنټ والا یو پخی ارادي والا عزم والا او بیا هغه باندې عمل کوونکی خلک دي دا داسې کومو مقابله نه کیږي بلکې داسې کومو د دنیا باندې راج کوي او ځکه چې ویلی شي چې په دنیا باندې راج کړه امریکای داسې کومي خو په اصل کې په امریکا کې هم داسې خلک دي چې هغه یوډیانی جونزی اسرائیل ولی او هغه یې کچل نو ان ډایرکټ د دنیا چې دا مدا په لیک پراسته بلې ویډیو کې به بلې موضوع سره راځو ډیر مننه.